پر پاکستان د زیاتو فشارونو راوړلو پر بنسټ له مارک ګروس منځخه د افغان ولسمشر غوښتنې د پاکستان د بریدونو په غبرګون د امنیت شورا په شکایت د مشرانو جرګې د غړو ټینګار د ټاکنو په مسله کې پر دوه مخي چلند د حکومت تورنیدل د امنیت په ټینګښت کې د ناټو او افغان ځواکونو پر ناکامۍ د بهرنۍ چارو وزارت د وین څرګندونې په ایران کې د یوه نوي انقلاب له راتلو د ګنګوسو خپرېدل له واکه ګوښه کېدو ته د یمن د ولسمشر چمتو کېدل او په ټونس کې پر یوه پوهنتون د اسلامي سختدریځو برید سلام پرونی کول سره تاسو په امر راوړم د افغان نیوز خریدي محل خبري سرویس ته وایند رازمل زمان افغان ولسمشر د افغانستان او پاکستان لپاره د امریکا له ځانګړي استازي غوښتنه کړې چې پر پاکستان خپل فشارونه زیات کړي څو دغه هیواد د ترهګرو ډلو پر وړاندې عملي ګام وچتولو ته اړ سي. ولسمشر کرزي خبرداری ورکړی چې د افغانانو زغم پای ته رسېدلی او نور به د پاکستان لاسوهري ورمني. له بلې خوا واشنګټن پوست ورځپاڼې لیکلي چې کرزی هڅه کوي څو له طالبانو سره د بندو سوو خبرو د بیا پیل لپاره د پاکستان ملاتړ ترلاسه کړي. په داسې حال کې چې افغانستان او پاکستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي مارک ګروسمن له ولسمشر کرزي سره د لیدنې پر مهال له ترهګرۍ سره په مبارزه کې پر اسلام آباد د فشارونو له زیاتېدو خبر ورکړ، خو ولسمشر کرزي وایي چې په افغانستان کې د ترور او تاوتریخوالي په وړاندې د افغانانو زغم پای ته رسېدلی. د ولسمشرۍ معنی یوه چارواکې د نوم نه ښودلو په شرط ویلي چې ولسمشر کرزي له ګروسمن څخه په دغه لیدنې کې وغوښتل څو پر پاکستان فشارونه نور هم زیات کړي. افغان ولسمشر له ګروسمن څخه وغوښتل چې پر پاکستان فشارونه زیات کړي څو د دې هیواد له چارواکو سره بیا ځلې لیدنه مثبته پایله ولري. له بلې خوا واشنګټن پوست ورځپاڼې په خپله وروستۍ ګڼه کې لیکي چې له طالبانو سره د سولې د خبرو اترو شالید خپل وروستۍ ټکي ته رسېدلی، خو افغان حکومت هڅه کوي څو د سولې بهیر په ظاهره توګه د ضد او نقیز تګلارې په کارولو سره بیا پیل کړي. له همدې امله ظاهرا پاکستان له طالبانو څخه د ملاتړ له امله تر نیوکو لاندې راولي، خو له بلې خوا له طالبانو سره د خبرو اترو لپاره د دې هیواد د مرستو غوښتنه کوي. کله چې ولسمشر کرزی وایي چې غواړم له پاکستان سره خبرې وکړم، په دې معنی نه ده چې موږ له پاکستان سره د جګړې په حال کې یو. دا د دې معنی لري چې له نورو غاړو سره خبرو ښه پایله نه درلوده. نو موږ غواړو چې د پاکستان له لارې له طالبانو سره خبرې وکړو. اوس دوی مجبور دي چې د افغانستان د موزیګرې سره خپل اړخ ولګوي. زه فکر کوم چې اوس د افغانستان دولت او د امریکایانو موزیګرې یوه ده د پاکستان په هکله. جمهور رئیس غواړي چې همدغه لکه څنګه چې واقعیت هم همدا دی، یعنی پاکستان د تروریزم سپانسر یا ملاتړی معرفي کې په نړۍ کې، او رئیس جمهور په دې باندې هم پوهیږي چې پاکستان دا مسؤلیت په غاړه نه اخلي بنان، نو په خپله هغه ډیپلوماتیک عرصه کې یعنی د فشار کومه وسیلې چې لري ډېره اتکا لکه مخکې چې ما ویله په متحده ایالاتو او نورو متحدینو کې کولی شي. دا په داسې حال کې ده چې د پاکستان له خاورې پر ترهګرو ډلو سربیره د دې هیواد پوځ او وسلوالو ځواکونه هم د هیواد سرحدي سیمې تر برید لاندې راوستي، او د لسګونو کسانو د مرګ ژوبلې تر څنګ یې لسګونه کورنۍ کډه کولو ته اړ کړي او درانه مالي زیانونه هم پر ځای پرې ایښي دي. افغان حکومت باید په هر ډول چې کېږي د هیواد پر سرحدي سیمو د پاکستان د راکټي بریدونو مخه ونیسي. د مشرانو جرګې یو شمېر غړي د پاکستان بریدونو په ځواب ورکولو کې د افغان دولت له پاتې راتلو څخه نیوکه کړې او زیاته کړې ده چې حکومت باید په رسمي توګه د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته شکایت وکړي. د مشرانو جرګې غړو په دې برخه کې ناټو ځواکونه هم ګرم وګڼل او ویې ویل چې د دغې ستونزې په هواري کې مرسته نه کوي. له کونړ او نورستان ولایتونو پر سرحدي سیمو د پاکستان په نویو راکټي بریدونو کې ګڼ شمېر وګړي وژل شوي او یو شمېر نور کورونو پرېښودلو ته اړ شوي دي. له همدې امله د مشرانو جرګې غړي وایي چې د دغه ولایت اوسېدونکي له دې برخې زیاته اندېښنه لري. کونړ خلک نور مسلمانان دي، هلته ژوند لري، بچې دي، زنانه دي، په غرونو کې اوسېږي، په ډېرو مشکلاتو اخته دي. معاون صاحب دغه تېره ورځ چې بمونه کورونه د خلکو ران شوي، خلک شهیدان شوي. په لحاظ د خدای، په لحاظ د قرآن، هغه د کونړ خلکو ورونه ویله چې په لحاظ د خدای کوم دې مقصد نشي کولای موږ په خپله دا دوه لرو چې روز غلا خپل ځانونه خو مخامخ په مړه کړو. امروز در کونړ او به حساب نورستان
در هر انفجار مین و راکت در افغان ما کشته میشه. دی ایران و دی پاکستان سر پارلمانی هره که وش کوه پاکی پری که این ضرور نده چیشی تایسی اوزو پوری لاز داره اونی که د مشران جرګې غړي افغان حکومت په ځانګړي توګه امنیتي ځواکونه له پاکستان سره په مقابله کې کمزوري ګڼي او وایي چې حکومت د پاکستان راکټي بریدونو په اړه رسمي د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته شکایت وکړي. په همدې حال کې د مشران جرګې غړي او ناټو ځواکونه له افغان ځواکونو سره په همکارۍ تورن کړل. متاسفانه دولت نه از لحاظ نظامي تونست به یک پاسخ متقابل بده، نه از کانالهای دیپلماتیک و سیاسي تونست که به قطع مداخله و به قطع فایل راکت ها به داخل افغانستان خواهند بده. اینا نمیتونه از خاک افغانستان دفاع بکنه یا در برابر پاکستان یک عملی به مثل انجام بده، چون اردو ضعیف ناتوان است. در برخی از میدان های هوایی افغانستان توپا، بیل 21 ها و سلاح های مختلف دوربرد وجود داره. چرا دولت افغانستان از این سلاح ها استفاده نمی کنه؟ رسما شکایت خود دولت جمهوری اسلامی افغانستان و شورای امنیت ملل متحد بسپارد. افغانستان دولت دار بشرمانه تجاوز ملگر و ملتو شورای امنیت ارجاع کی تشکر. سه بار در کنر تجاوز صورت میگرد، صدای امریکا و جامعه جهانی ابتا خاموش است. مشرانو جرګې د خپل یکشنبې ورځې په غونډه کې پریکړه وکړه چې یو پلاوی له ولسمشر کرزي سره د لیدنې په موخه واستوي او له هغه وغواړي چې له هرې ممکنې لارې په کار اخیستنه د پاکستان د بریدونو مخه ونیسي. ما به یک غایت دی که بالاتر از 12 نفر نشه و همی به خیر وقت بگیریم با رئیس جمهور صحبت شوه و مباحثه درست صورت بگیره و طرق ممکنه که جلوگیری بکنه، قطع بکنه این راکت ها کور بالای خاک افغانستان، اونا را مشورت های سنا را بگیرن و گپای رئیس جمهور را بگیرند و انتقال بدن به مجلس محترم سنا. لبلخوا د بهرنۍ چارو وزارت وایي چې د هیواد پر سرحدي سیمو یې د بریدونو د بندولو لپاره له پاکستان سره جدي خبرې کړي او له دې هیواد یې غوښتي چې خپل بریدونه بند کړي. دایم ما به اشاره کردیم که وقوع همچو حوادث، تداوم همچو حملات تاثیر جدی منفی میتونه برای روابط دوستانه و روابط نزدیک و روابط وسیع افغانستان با جمهوری اسلامی پاکستان داشته باشه. قسم شما آگاه هستین سفیر جمهوری اسلامی پاکستان ما به مراتب به وزارت امور خارجه دعوت کردیم تا مراتب نگرانی شدید و همچنان درخواست افغانستان برای قطع فوری و عاجلی حملات و فوری و مکملی حملات برشان با اونا شریک بسازیم. پاکستان له څه مودې راهیسې د افغانستان پر سرحدي سیمو په وقفه یي توګه راکټي بریدونه پیل کړي چې په ترڅ کې ګڼ شمېر افغان وګړي وژل شوي او زیات شمېر نور کورونو پرېښودلو ته اړ شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې د پاکستان حکومت تل پر افغانستان د راکټي بریدونو توغول رد کړي دي. د ولسی جرګې د ټاکرو لسګونو مترېزو کاندیدانو یو ځل بیا په کابل ښار کې لاریون وکړ. دغو کاندیدانو د ځانګړې محکمې د پریکړې پر تطبیق ټینګار تر څنګ په نړیوالې ټولنه او افغان دولت د دوه مخېتوب تور پورې کړ. لاریون کوونکو د ولسمشر کرزي شاوخوا کسان نالوستي او منافق وګڼل او خبرداری ورکړ چې که غوښتنې یې ونه منل سي د لاریونونو لړۍ به ولایتونو ته هم وغځوي. لسګونو معترضو کاندیدانو او د هغوی سلګونو پلویانو د یکشنبې په ورځ د کابل په آریانا چوک کې یو ځل بیا ټاکنو د ځانګړې محکمې پریکړو د تطبیق غوښتنه وکړه. دغو معترضینو د قانون نه پلي کېدل، کمزوری مدیریت، بېعدالتي او د ښې حکومتدارۍ نشتون د افغان ولس اساسي ستونزې وګڼې او پر ولسمشر یې تور پورې کړ چې پر ځان یې کمزوري سیاستوال راټول کړي او قانون ته په درنه سترګه نه ګوري. همدارنګه دغو کاندیدانو اوسنی پارلمان نمایشي وبالا او زیاته کړه چې دوی به خپلو اعتراضونو ته تر هغه وخت ادامه ورکړي څو چې خپل حقوق یې ترلاسه کړي نه وي. زموږ هدف خو تر اوسه پورې موږ خو د قانون له مخې مخته تللي، وروسته له دې هم کوشش کوو چې موږ د قانون تطبیق کېدل غواړو په دې ملک او ټولنه کې. عجب خنداور است، مضحک است و کم مسخره است. میتونن سریال های کمدی ادی بسازن که قوای مقننه قوای قضایه را میگه نامشروع، قوای قضایه قوای مقننه را میگه نامشروع،
و اردوش ثابت کرد که قوای اجرایه بی‌روزه و نامشروع است. بیزو د تیر کال په پارلماني ټاکنو کې د پاتې راغلیو کسانو له مبارزې اووه میاشتې اوړي او د هر زر لاریون پر مهال دولت ته ګواښونه کوي، خو تر دې دمه یې هیڅ ډول لاسته راوړنه نه درلوده. ټاکل سوي چې د افغانستان په اړه به ډېر ژر د ترکیې په استانبول کې یوه غونډه جوړه سي. د بهرنیو چارو وزارت ویاند د خبرو تر څنګ په کابل کې خبریالانو ته وویل چې افغانستان په تیرو لسو کلونو کې د پام وړ لاسته راوړنې لري. جانان موسازی زیاتوي چې د ولسمشر کرزي په مشرۍ اوسنی حکومت بریالی سو چې د نړۍ له اویا هیوادونو سره ډیپلوماتیکې اړیکې جوړې کړې. افغانستان په تیرو لسو کالو کې له تاریخي پلوه له پام وړ پرمختګ کړی. د بهرنیو چارو وزارت وایان جانان موسازی په کابل کې یوې خبري ناستې ته وویل چې افغانستان په تیرو لسو کلونو کې په اقتصادي، ټولنیز، پوهنې، روغتیایي خدماتو او نورو برخو کې د پام وړ لاسته راوړنې لري. موسازی له یوې خوا د دولت لاسته راوړنې یادوي، خو له بلې خوا وایي چې په هیواد کې د ناامنیو ډیرېدل د دولت پر وړاندې تر ټولو ستر خنډونه دي. ده سال گذشته افغانستان از نظر یک مقطع تاریخی شاهد دستاوردهایی بوده که ما در هیچ مقطع دیگه از تاریخ افغانستان نداشتیم. بزرگترین ناکامی دولت افغانستان و جامعه بین المللی در 10 سال گذشته عدم تأمین امنیت و ثبات مطمئن برای مردم افغانستان بوده. موسازی ویل چې په نږدې راتلونکي کې به د ترکیې په استانبول ښار کې د افغانستان په اړه یو لوی کنفرانس جوړ شي. د بهرنیو چارو وزارت وایان ویل چې له دغه کنفرانس څخه موخه د آسیایي هیوادونو د همکاریو پیاوړتیا ده او له بند کنفرانس سره هیڅ راز مخامخ اړیکه نه لري. نوموړي زیاته کړه چې ټاکل شوی د دغه کنفرانس د چمتووالي لپاره په کابل کې یوه کورنۍ غونډه جوړه شي. کنفرانس استانبول خلاف بعضی برداشت‌ها و گزارش‌هایی که در مطبوعات صورت گرفته هیچ ارتباط مستقیم با کنفرانس بن نداره. کنفرانس استانبول یک کنفرانس مستقل است و روی محور تقویت همکاری‌های منطقوی می‌چرخد. د بهرنیو چارو وزارت وایند ویل چې که افغان دولت له ګاونډیو هیوادونو سره د همکاریو او باور ترلاسه کولو په موخه اقدام ونه کړي، نو د هغو هیوادونو د مرستو راتلونکي چې له افغانستان سره ډیپلوماتیک اړیکې لري سمه نه ښکاري. دا په داسې حال کې ده چې ګڼ شمېر سیاسي شنونکي افغانستان ته د میلیاردونو ډالرو مرستو راتلو ته په پام سره په هیواد کې پرمختګونه کم بولي او افغان حکومت په دې برخه کې په درغلۍ تورنوي. د سویلي حوزې سلګونو دیني علما، قومي مشرانو او دولتي چارواکي په یوه غونډه کې سره راټول سوي څو هیواد ته د سولې په راوستو کې د دیني علماو پر ونډې خبرې وکړي. د دې غونډې ګډونوالو په یوه خوله پر پاکستان تور پورې کړه چې له افغانستان سره دوه مخې چلند کوي. له بلې خوا په غونډه کې ګډون کوونکو دیني علماو په هیواد کې د سولې د نه راتللو لامل پر حکومت او طالبانو اچوي او وایي چې دواړه لوري د بل د لاس علي او په پرېکړو کې د افغانستان د علماو شورا مشر مولوي قیام الدین کشاف چې د پوهنې وزارت د تعلیمي نصاب د کتل شوې مسودې د بشپړولو په ملي ورکشاپ کې خبرې کولې وویل چې د هیواد روان وضعیت د اندېښنې وړ دی. نوموړي زیاته کړه چې که د پوهنې وزارت د جوماتونو له امامانو سره په دې برخه کې سره مشورې ته ورسیږي، لرې نه ده چې د دولت مخالفین به هم له افغان دولت سره روغې جوړې ته غاړه کېږدي. افغانستان په سختو مشکلاتو کې راګیر دی او دغه ملت چې د چا سره مخ دی د ملا تر نامه لاندې ده او هغوی چې په کومه توره وهي هغه د اسلام توره ده. حال دا دی الحمدلله چې دغه اوس چې کوم نصاب باندې فکر سوی یاره ما خو په خپله په دا تیرو ډیرو دورو او ډیرو کلونو کې نه دی لیدلی. له دې سربیره د پوهنې وزارت تدریسي مرستیال محمد صدیق پتمن وایي چې د پوهنې وزارت داسې یو پلان تر لاس لاندې نیولی چې له موخې به یې په هیواد کې د ټولو جوماتونو ملا امامان د پیسو په بدل کې زده کوونکي دې ته چمتو کړي څو د لومړي ټولګي زده کړې په سمه توګه پر مخ یوسي. نوموړی وایي سره له دې چې په دې برخه کې لازمې بودیجې ته اړتیا ده، خو بیا به هم دغه لړۍ په شته امکاناتو پلي کړي. بېرته مساجد ژوندي شي د دې وطن د بچیانو د تعلیم و تربیې دپاره. ملا صاحب موږ سره په رسمي نصاب کې شامل شي په هست هغه ښوونکي چې د مکتب نه وړاندې تعلیمات چې هغه دیني زده کړې دي او حساب
پیوا داسې کچه باندې د شاګرد دغه جذب کینې کله چې شاګرد وکلن مکتب کې موږ شاملو شپږ کاله که نه وینو څلور کاله نه د څلور کلنۍ نه تر شپږ کلنۍ پورې د دیني زده کړې کړي وي د حساب ځینې قواعد زده وي او د پوهنې وزارت چارواکي په داسې حال کې د دغه لړۍ له پیل کېدو خبر ورکوي چې دا مهال ډېری ملا امامان په دولت کې له دندو اخیستو ویره لري او اندېښنه څرګندوي چې له طالبانو سره د لاس لرلو په تور یو ځل بیا د بهرنیو ځواکونو ښکار نه شي. د افغانستان د علماو شورا وایي چې که د جوماتونو ملا امامانو ته په دولت کې ونډه ورکړل سي د هېواد شته ستونزې به ټولې حل سي. مولوي قیام الدین کشاف د هېواد اوسنی وضعیت د اندېښنې وړ ګڼي خو زیاتوي چې د پوهنې وزارت په دې برخه کې له ملا امامانو سره مشوره نه کوي. له بلې خوا د پوهنې وزارت تدریسي مرستیال وایي چې د یوه پلان له مخې به د جوماتونو ملا امامان د معاش په بدل کې زده کوونکي د ښوونځیو لپاره چمتو کړي. پاکستان په افغانستان کې د سولې د راوستو په برخه کې دوه مخه سیاست چلوي او رښتینی کار نه کوي. د څرګندونې په کندهار کې د سویلي حوزې لوړپوړو چارواکو په سلګونو قومي مشرانو او دیني عالمانو د یوې پراخې غونډې په ترڅ کې وکړې. غونډه چې د سولې راوستو په برخه کې د دیني عالمانو څخه د مرستې غوښتلو په موخه جوړه سوې وه د کندهار، زابل، روزګان، نیمروز، هلمند او د دایکندي ولایتونو والیانو، استازو او دیني عالمانو ګډون پکښې کړی و. ښاغلي خالد او توریالي ویسا د افغانستان د نامنوی ریښه له پاکستان هیواد څخه وبلله او ویویل چې پاکستان په افغانستان کې له څو لسیزو راهیسې مداخله کوي او پر لاس بل کړل سوي ورته لمن وهي. پاکستان هیواد له بده مرغه په دغه ساحه کې صادق او مخلص نه دی پاتې سوی. د افغانستان جلالتماب جمهور رئیس صاحب همیشه دغه هیواد ته د ورور خطاب کړی او له ورور څخه په هیڅ ډول دا توقع نسي کیدلی چې د سولې په ارتباط زموږ سره د دوه مخې سیاست تعامل اختیار کړي. اوس ستاسو محترم علماو او دیني پوهانو څخه دا سوال کیږي چې پاکستان خو یو اسلامي مملکت او د یو مسلمان هیواد په توګه د دې پر ځای چې نوموړی هیواد د سولې په پروسه کې فعال او مخلص واوسي برعکس دغه جریان له خنډ او ځنډ سره مخامخ طالب مې له هغه ملکه هڅول کیږي، مسله کیږي، رالیږل کیږي د ما د وژلو لپاره له کومه ملکه چې په همدغه طالب اوله ورځ ټکان شروع شو او تیارو پروازونه راوت اول پروازونه له همدې پاکستانه را شروع شو. نو علما کرامو په څو مشخصو مواردو کې تاسې مشورو او د تاسې رهنمایګانو ته ضرورت لرو. سویلی حوزه د ولایتونو نور والیان او چارواکو د سولې د نر اوستو په برخه کې د پرمختګ نه کولو لیلامل د پاکستان هیواد مداخله وبلل او له هغه هیواد څخه پټینګ او توند لانجا وغوښتل چې د خپل ګټو د فار افغانانو ورتوانه چوي. د حوزه قومي مشرانو او دینی عالمانو د ټول هیواد پر دینی عالمانو هم نیوکه وکړه چې د نورو پرمختګونو په برخه کې لکه د بی عالمی ورسته پاتېوالو اقتصادي کمزوري د لمنځه وړلو په برخه کې بې تفاوته پاتې شوي دي. یو شمېر دیني عالمانو به ویل چې په افغانستان کې د سولې کولو د پاره څوک نسته ځکه ځینې کسان د دولت او ځینې نور بیا د طالبانو په واکمنۍ کې ژوند کوي او دواړه ډلې د پرېکړې کولو واک نه ورکوي. اصلي مبارزه با جهاد یعنی جهاد مبارزه با فقر شد. یکی از اصول مسلمه اسلام مبارزه و جهاد با طبیعت همه بهایی افغانستان مگر در زیر زمین نیست؟ همه دریاهای افغانستان مگر در خارج نیست؟ وقتی که در افغانستان په داخل که در افغانستان به صلح خلق نسته ولی نن دا هم ستا پر میز ولاړ یم خبرې کوم حکومت که زما دا خبرې زما دا آل هغو مخالفینو ته ورسېدي هغه مې په زړه خط نوشته کوي چې دا په څلور کتاب کافر دا به کتاب شیان ځای چې وي کې په تا ولیدې کې په هغه ولیدې کې دینی عالمانو له دولت وغوښتل چې په خپل هیواد کې دینی مدرسې جوړې او خپل ځوانان د نورو هیوادونو چې اشاره پاکستان ته وه د زده کړو دپاره اړ نه کړي ځکه هغوی باید استفاده ترې کوي او د افغانانو پر ضد یې روزي. دینی عالمانو د سولې په برخه کې هغوی ته د بشپړ واک د ورکولو غوښتنه هم وکړه او په ټینګه یې وویل که دولت او بهرنیان په کارونو کې مداخله ونه کړي نو د دولت به غوښتنه به مخالفینو سولې کولو ته
راو بلی پا وینای چې کده اساسي کار د پاره ملاونه تړل سي نو سولې کولو ته تمه نه کیږي خو چارواکي وایي دوی ځکه پاتې دي چې د مخالفینو ښکاره ادرس نه دي ورته معلومه او نه پوهېږي چې د چا سره به خبرې وکړي دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې افغان دولت ته په لاس ورغلي ثبوتونه په ډاګه کړي چې د افغان دولت د مخالفینو تر شا پاکستان ولاړ دی او دا مهال پاکستان د واشنګټن تر سخت فشار او د کابل تر کلکو نیوکو لاندې دی اسدالله رسواند افغان نیوز کندهار ایمال پیزی د ولسمشر د ویاند په توګه وټاکل سوی ایمال پیزی د ولسمشر کرزی په حکم د پخوانی ویاند وحید عمر پر ځای ټاکل سوی او نن د ولسمشری ماړی د بیلابیلو ادارو رئیسانو او د ولسمشری ماړی د مطبوعاتو دفتر کارکوونکو ته په رسمي ډول وروپیژندل سو ایمال پیزی په فرانسه کې د ژورنالیزم او سیاسي علومو په برخه کې لوړې زده کړې کړې او په پښتو دري فرانسوي انګلیسي او المانی ژبو روانې خبرې کولی سي د ولسمشر پخوانی ویاند وحید عمر له تیرو دوو میاشتو راهیسې له خپلې دندې څخه استعفا کړې وه مهم کورني خبرونه مو هم دومره و څو شېبې وروسته به د نړۍ څو مهم خبرونه درته وړاندې سي ملتیا مو وکړئ افغان نیوز گویای خبرها او سم د نړۍ څو مهم خبرونه له ایران څخه رارسېدلي راپورونه وایي چې ممکن راتلونکې میاشت به دې هیواد کې له تاوتریخوالي ډکه ګډوډي پیل سي د ایران د استخباراتو د پټو اسنادو له افشا کېدو څخه ښکاري چې د ایران د ولسمشر محمود احمدنژاد او مذهبي مشر آیت الله خامنهای ترمنځ د اختلافونو ډېرېدل او له دغه دواړو ایراني وګړو ناخوښي هغه عوامل دي چې په ایران کې به د یو بل انقلاب لامل سي له بلې خوا ټاکل سوې چې اروپایي ټولنه به پر ایران لګېدلي بندیزونه نور هم زیات کړي د ایران د اطلاعاتو او ملي امنیت وزارت یوې سرچینې ایراني رسنیو ته ویلي چې په دې هیواد کې له پټو تاوتریخوالو راپورونه خپاره شوي دي سرچینې ټینګار کړی چې په کردستان بلوچستان او آذربایجان ایالتونو کې د ایران اطلاعاتي مرکزونه له پاسونونو ویره لري د اطلاعاتو وزارت یوه چارواکي په ایران کې وضعیت کړکېچن بللی او زیاته کړې ده چې د ولسمشر محمود احمدنژاد او د مذهبي مشر آیت الله خامنهایي له ملاتړ برخمن اطلاعاتو وزیر حیدر مصلحي ترمنځ اختلاف هم کولی شي په ایران کې تاوتریخوالی زیات کړي هغه همدارنګه د ایران وروستیو کړکېچونو ته اشاره کړې چې په ترڅ کې ګڼ شمېر لوړ پوړي چارواکي ترور شوي او یو شمېر هم استعفا کړې سرچینې زیاته کړې چې دغه ټول اختلافونه د کورنیو سیمهییزو او نړیوالو فشارونو له امله رامنځته شوي دي سرچینې دا هم ویلي چې د ایران ګڼ شمېر اطلاعاتي کارکوونکي د اصلاح غوښتونکي اپوزیسیون له مشر میرحسین موسوي څخه په پټه توګه ملاتړ کوي د ایران اطلاعاتي سازمان مهم چارواکی په دې اند دی چې له اوسني سیستم څخه ملاتړ بې معنا دی دغه سرچینې د ایران 2013 کال د ټاکنو په حق لویلی چې په پام کې ده د احمدنژاد کاری ډله د ولسمشر د دفتر له رئیس اسفندریار رحیم او د حیدر مصلحي ډله د تهران وسنی والی او پوځي ځواکونو پخوانی قومندان محمد باقر قالیباف څخه ملاتړ وکړي دا په داسې حال کې د چاروپایي ډیپلوماټانو او چارواکو ویلي چې اروپایي ټولنه به په راتلونکې اونۍ کې د ایران سوریې او بیلاروس هیوادونو پر وړاندې د اپوزیسیون د ځپلو په غبرګون خپل لګول شوي بندیزونه نور هم پراخ کړي د یمن ولسمشر اعلان کړی چې له واکه ګوښه کېدو ته چمتو سوی دی رویټرز خبري اژانس راپور ورکړی چې علي عبدالله صالح تېره ورځ د یوه ټلویزیوني پیغام له لارې ملت ته ویلي چې په نږدې راتلونکي کې به له واکه څخه ګوښه سي ولسمشر صالح له دې وړاندې هم څو ځله ورته خبره کړې وه خو هر ځل یې د استعفا له ورکولو څخه ډډه کړې ده د یمن ولسمشر د مخالفینو لاریون کوونکو له اعتراضونو سربیره د پوځ د نارضایي ځواکونو له پاسون سره هم مخ سوی دی په ټونس کې سلګونو اسلامي سختدریځو وروسته له هغې په سوسا پوهنتون برید وکړ چې له دغه پوهنتون چارواکو د یوې حجاب لرونکې ښځې له نوملیکنې څخه مخنیوی وکړ د سوسا پوهنتون رئیس رسنیو ته ویلي چې د سختدریځو دغه عمل د پوهنتون د کارکوونکو محصلینو د ویرې لامل سوی دی د ټونس د پوهنې وزارت روان تحصیلي کال له پیل راهیسې د نقاب او حجاب په اغوستلو بندیز لګولی او په دې توګه یې د پخواني ولسمشر زین العابدین تګلارې ته ادامه ورکړې ده
د لیبیا د لنډمهاله حکومت مشر مصطفی عبدالجلیل ویلي چې په اسیر تشار کې د قذافي پلو او لنډمهاله حکومتي ځواکونو ترمنځ سختې نښتې روانې دي. راپورونه وایي چې په دغو نښتو کې لسګونو تنه وژل سوي او سلګونه نور ژوبل سوي دي. د لیبیا د ملي انتقالي شورا د وسله والو ځواکونو قمندان ویلي چې د اسیر تشار د محاصرې کړۍ یې په تنګه کړې، خو لا هم نه دي بریالي سوي چې د ښار مرکز ته داخل سي. په اسیر تشار کې بریدونه په داسې مهال زور اخلي چې لا هم په دغه ښار کې ګڼ شمېر ملکي وګړي ژوند کوي. د امریکا پوځ راپور ورکړی چې د بې پیلوټ الوتکو د وړونکو لویو بیړیو کمپیوټري سیستم ته ویروس ورننوتلی. د ټکنالوژۍ برخې ته ځانګړې سوې وایرډ مجلې لیکلی چې دغه ویروس تر دې دمه د یادو بیړیو سیستم کې ستونزه نه ده رامنځته کړې، خو بیا هم د ویروس د وژلو لپاره هلې ځلې تر اوسه ناکامې پاتې سوې دي. د امریکا پوځ د ایمن او پاکستان په شمول د نړۍ په ډېره برخه کې د ترهګرو د ځپلو لپاره له دغې ټکنالوژۍ څخه کار اخلي. لا افغان نیوز څخه مو دا خبري سرویس پر همدې ځای پای ته رسېږي. تر بیا چې ستاسو درنه چوپړ ته راځو، پر الله مو سپارو. شاد او آباد اوسئ.